پنځه خبرې په یو حدیث کې راغلي دي او هغه پنځه خبرو باندې چې څوک عمل وکړي پنځه انعامات پرې میلاویږي په دې پنځه خبرو باندې او دا ډېرې فایدهمنې او قیمتي خبرې دي. حدیث کې راځي ابي هريره رضی الله تعالی عنه فرمایي و یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې من یأخذ عني هؤلاء الکلمات، دا خبرې به زما نه څوک زده کړي فیعمل بهن، چې په خپله پرې عمل وکړي، او یعلم من یعمل بهن، یا دا پنځه خبرې هغه چاته وښیي چې هغه پرې عمل کوي، زما نه زده کړي او بل داسې چاته وښیي چې هغه پرې عمل وکړي. نو قلت انا یا رسول الله، ابي هريره رضی الله تعالی عنه فرمایي وی ما وویل چې یا رسول الله دا خبرې به زه زده کړم او عمل به پرې وکړم او نورو ته به یې ورسوم. نو فاخذ بیدي، ابي هريره رضی الله تعالی عنه فرمایي وی رسول الله صلی الله علیه وسلم زه د لاس نه ونیولم، فعد خمسا، او پنځه خبرې راته وشمارلې. اولنۍ خبرې راته دا وکړه چې اتق المحارم، د حرامو نه ځان ساته، تكن اعبد الناس، ته به د خلقو په ټولو خلقو کې زیات عبادت ګزار جوړ شي، ته ډېر زیات عابد شولې کله چې ته د حرامو نه ځان ساتې. او دویمه خبرې راته دا وکړه چې وارضه بما قسم الله لك تكن اغنى الناس، تاله چې الله رب العالمین څه درکړي دي په دې باندې راضي شه، نو ته په دې ټولو خلکو کې به تر زیات غني شي. او دریمه خبره راته دا وکړه چې واحسن الی جارک، د خپل ګاونډي سره احسان کوه، د هغې سره ښېګړه کوه، تکن مؤمنه، مؤمن بشي. او څلورمه خبره راته دا وکړه چې واحب للناس ما تحب لنفسک تکن مسلمه، د نورو خلکو دپاره هغه شی خوښوه کوم شی چې ته خپل ځان دپاره خوښې، نو ته مسلمان بشي، ته به مسلمان شي. او پنځمه خبره راته دا وکړله چې ولا تکثر الضحکه، ډېره خندا مه کوه، ولې فإن کثرة الضحک، ځکه ډېره خندا کول چې دي تمیت القلب، دا د انسان زړه مړ کوي.